السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو امید لرم چې ټول ښه او خوشحاله به او الله تعالی دې تاسو همیشه خوشحاله ساتي. دوستانو نن هم ډیر یو اهم سبق دی، سبق نمبر 14 چې دی هغه دی سکون. باقی چې کم تیره سبقونه مونږ ووي نو زما امید دی چې تاسو به پې پوه شوي، کم رونه خویندې بیا هم نه پوه شوي ما ته په کمنټس کې ضرور جواب راکړئ. سبق نمبر 14 چې دی هغه دی سکون. دغه نښه چې کومه خوله وایي دې نښې ته سکون ویلی شي. دغه تاسو په قرآن مجید کې بار بار په حرفونو لیدلي. موږ چې کله دا تړو د بل حرف سره نو هغه طریقه درته ښیمه. ډېر اسان سبق دی، اهم سبق دی. وایي دې نښې ته سکون ویلی شي. دا کومه نښه چې لیکله دا قصیې وایي دغه نښې ته سکون ویلی شي. په کوم حرف باندې چې سکون وي هغه حرف ته ساکن وایي. اوس خو موږ وپېژندل دغه نښه چې دا سکون دی، خو بس چې دا په کله په یو حرف راغی، حرفونه د الف نه وال یا پورې دا حرفونه دي، با تا تا جیم دا ټوټل چې دا حرفونه دي. چې کله دی په یو با راغی، په تا راغی، په سا راغی، په سین راغی، په شین راغی، دغه نښه پې له پاسه راغله دغه حرف به بیا څه شي؟ ساکن حرف به شي. دې ته بیا موږ څه وایو؟ ساکن حرف. نو ګورئ ساکن حرف چې دی دا یوازې نه ویلی کېږي، ځکه چې دا خو دغه نښه چې پرې راشي نو دا به بیا موږ خامخا د بل حرف سره تړو، یوازې دا نه ویلی کېږي، خامخا به یې د بل حرف سره تړو. نو ویل دي چې ساکن حرف یوازې نه ویلی کېږي، ښي طرف ته ګاونډي حرف سره تړلی کېږي. کوم چې ښي طرف ته ګاونډي حرف وي د هغې سره به یې موږ تړو، نو هله به یې ویو. نو یې د ښي طرف ته ګاونډي حرف سره تړلی کېږي او په یو ځل ویلی کېږي. په یو ځل مطلب دا لکه حمزه، بس دا مثال یې ورکړلی، حمزه با زبر د دې جوړ دی او اب د دې روان دی، اب. بس یو پیر مونږ ووایي. نو دا بس تاسو ګورئ په دې با باندې دغه نښه راغله، نو با چې دی با ساکن شو ده، نو ښي طرف ته څه شی دی؟ الف دی. نو دا به د ښي طرف ته ګاونډي حرف مونږ ووایو، نو د ښي طرف ته ګاونډي حرف څه شی دی؟ الف. نو الف سره به یې مونږ وتړو لکه حمزه با زبر اب، حمزه با زبر اب. بس دغه اسان حساب دی. اوس به تاسو پوه کړم. لکه اوله طریقه صرف جوړ. اوس ګورئ حمزه حمزه زبر، اوله طریقه حمزه حمزه زیر، حمزه حمزه پیش، حمزه با زبر، حمزه با زیر، حمزه با پیش، حمزه تا زبر، حمزه تا زیر، حمزه تا پیش، حمزه تا زبر، حمزه تا زیر، حمزه تا پیش، حمزه جیم زبر، حمزه جیم زیر، حمزه جیم پیش. اوله طریقه دقسې ده. دویمه طریقه دا ده حمزه حمزه زبر ا، حمزه حمزه زیر ای، حمزه حمزه پیش او، حمزه با زبر اب، حمزه با زیر اب، حمزه با پیش اب، حمزه تا زبر ات، حمزه تا زیر ایت، حمزه تا پیش اوت، حمزه تا زبر اس، حمزه تا زیر ایس، حمزه تا پیش اوس، حمزه جیم زبر اج، حمزه جیم زیر ایج، حمزه جیم پیش اوج. دقه سیده یا پورې ووایئ. درېیمه طریقه چې ده هغه د استفراوان ا ای او اب اب اوب ات ایت اوت اس ایس اوس اج ایج اوج اح ایح اوح اخ ایخ اوخ اد اید اود از از اوز ار ایر اور از از اوز اس ایس اوس اش ایش اوش اس ایس اوس ازغ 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 اطغ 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 اضغ اضغ ازغ اع ایع اوع اغ ایغ اوغ اف اف اوف اف اف اوف اق اق اوق اك اك اوك ال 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 ام ام ان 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 او ایو او اه اه اوه ا ای او ای ای اوی. نو دا دي مشکل حروف څوارلس دي. هغه دا دي ګورئ ات ایت اوت اطغ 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 اث اث اس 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 اوس اسق اسق
أصغ أذ إذ أذ أز إز أز أزق إزق أزغ أضغ إض أضغ أ إ أ أع إع أع أه إه أه أح إح أح أف إف أف. دا به تاسو پوه شئ لکه ما به درې واړه دې کې د درې واړه طریقې ډایرکټ راوستي دي رادننه کړلي. اوس دوستانو بس به نن بل دغه په دې کې دا دی چې اوس به موږ د تنبیهدو حروف پیژنو. په قرآن مجید کې چې کله هم دا حرفونه بس تاسو ته زه پوهه کومه دا راشي نو دا به تنبیهږي، خو کله به تنبیهږي هر حرف به نه تنبیهږي. زه تاسو ته اوس پوهه کوم د تنبیهدو حروف. په دې ساکن حرفونو کې 15 حرفونه د اواز د تنبیهدو دي. هغه 15 حرفونه دا دي، دا کم چې لپاسه خولي دا دی الف نه والا یا پورې په دغه ساکن حرفونو کې چې دي 15 حرفونه د اواز د تنبیهدو دي. اوس به تاسو د 15 حرفونه د اواز تاسو ته څوک وایي چې اواز تنبیهدو حروف څه دي؟ تاسو وایئ چې 15 کم دي؟ مونږ به وایو چې قاف طا با جیم دال. اوس به دا مونږ څنګه پیژنو چې قرآن مجید کې دا راشي چې مونږ به وتنبو؟ هغه به څه نښئ؟ دا اوس تاسو ویمه. دا لیکلي ګورئ په دې حرفونو به هله اواز تنبیهږي. دا به مونږ هر ځای نه تنبو، وایي هله به پې اواز تنبیهږي چې کله دا حرفونه په خپله ساکن وي. په خپله ساکن خو تاسو وپېژندو دغه نښئ چې دا به کله په یو حرف راشي هغه شي دا سکون په یو حرف باندې راشي هغه څه شي ساکن. نو کله چې دا ساکن وي لکه دغه نښه به وي دا کم چې مونږ اوس ووایو دقه نښه صحیح کوئ قاف باندې لپاس راغله دقه نښه ولیدو. وایي چې په خپله دا حرفونه کله په خپله ساکن وي. دا ګوره قاف ساکن دی، طا ساکن دی، با ساکن دی، جیم ساکن دی، دال ساکن دی او ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې حرکت وي. دوستانو اوس شاید قاعده چې کوم ده هغه زموږ چې اوس شاته موږ پوه شوي یو نو مخې ته موږ هله پوهېږو. وایي ښي طرف ته ګاونډي حرف باندې حرکت وي. حرکت تاسو پیژندل دی، زبر ته حرکت وایي، زیر ته حرکت وایي، پیش ته حرکت وایي او دا درې واړه چې راوړي دا دي حرکات. موږ شاته ویلو که نه چې حرکات څه ته وایي؟ زبر زیر پیش ته حرکات وایي. نو اوس زبر زیر پیش نو کله چې دا حرفونه په خپله ساکن وي دا قاف طا با جیم دال دا په خپله ساکن وي او ښي طرف ته چې کم د دې حرف وي هغه که هر قسمه حرف وي هغه معنی حرکت وي لکه یعنی زبر پی یا پی زیر وي یا پی پیش وي. نو دا به موږ هله تنبو لکه اقو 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 اطقو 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 اب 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 اج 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 اد اد اد. نو اوس دا د سکون مشق دی. اوس اوله طریقه صرف جوړ همزه لام زبر قاف را پیش با پیش جیم میم زبر عین دو زبر. دوستانو وګورئ موږ چې ویلو که نه چې په دو زبر تنوین په هغې کې اکثر الف او یا لیکلی کېږي خو ویلی کېږي نه. بس د عین سره الف راغلی خو موږ دلته دا نه ویو. صرف به ویو چې عین دو زبر همزه سین زبر فا زبر لام زبر سین عین زبر یا زبر همزه صاد زبر با زبر حا زبر همزه میم زبر همزه میم زبر ها لام زر با طا زبر شین زبر نون حا زبر نون پیش قاف لام پیش تا پیش همزه کاف زبر با زبر را پیش با عین زبر دال پیش قاف با زبر لام پیش همزه لام زبر عین جیم زر لام زبر یا زبر لام دال زر با صاد زر عین زبر همزه قاف زر را همزه زبر میم کاف زبر را دو پیش فا جیم زبر را زر فا را زبر غین با زبر. اوس دویمه طریقه جوړ او روان دواړه. نو اوس ګوره په قرآن مجید کې چې موږ داسې تنبو او دقسې به خپل حرفونه یو ځای کوو د سکون سره. ګورئ همزه لام زبر ال قاف را پیش قر القر با پیش بو القرب جیم میم زبر جیم میم زبر جم عین دو زبر عن
جمعا همزة سين زبر أس فا زبر فا أسفى لام زبر لا أسفل سين عين زبر سع يا زبر يا سعيا همزة صاد زبر أصغ با زبر با أصغب حا زبر حا أصبح همزة ميم زبر أم ها لام زر هل أمهل با طغى زبر بطق دا بس طغى بونګ طغى به تنبو ځکه چې طغى پخپله ساکنه ده او ښي طرف ته دي شی ده با ده په با باندې شی دی حرکت څه ته وایي زبر زیر پیش ده با طغى زبر بطق شین زبر شه بطق شه نون حا زبر نح نون پیش نو نحنو قاف لام پیش قل تا پیش تو قلت همزة کاف زبر اک با زبر با أكبر را پیش رو أكبر با عين زبر بع دال پیش دو بعد قاف با زبر قب وضع با چې ده با به هم مونږه تنبو ولې تنبو چې ښي طرف ته ګاونډي حرف چې دی قاف په قاف باندې څه دی حرکت دی قاف با زبر قب لام پیش لو قبلو همزة لام زبر العين جيم زر عج العج لام پیش لام زبر لا العج لا جیم به هم تنبو ولې ښي طرف ته ګاونډي حرف تی شه دی عین دی عین د لاندې شه زیر زیر څه ته وایي زیر دی شه دی حرکت دی العجله یا زبر یا لام دار زر لید یلید دال به دي شل کو دال به هم تنبو ولې چې ښي طرف ته ګاونډي حرف تی شه لام د لام د لاندې تی شه دی زیر یلید با صغا زر بضع عين زبر ع بضع همزة قاف زر إق را همزة زبر را إقرأ ميم كاف زبر مك را دو پیش رون مكر فا جين زبر فج جیم به هم تنبو ولې ښي طرف ته ګاونډي حرف تی شه دی فا په فا باندې شه دی حرکت زبر زیر پیش د دې تی غل زبر فا جین زبر فج را زیر ری فجری فرا زبر فر غين با زبر غب فرغب دريمة طريقة صرف راوان القرب جمعا أسفل سعيا أصبح أمهل بطش نحن قلت أكبر بعد قبل العجل يلد بضع اقرأ مكر فجر فرغب نو دوستانو دا و نننی د سکون سبق او امید دی چې تاسو به پې پوه شوي او که څوک بیا هم نه پوه شوي ما ته په کمنټ کې ضرور ووایئ ویډیو خو لږه اوږده شوه خو خیر د سبق هم زموږ نن ډېر زیات اهم و نو ما له راکړئ اجازت والسلام